نو افراط په غیرت کې او تفرید په غیرت کې دې سره تعلقات خرابېږي. هغه داسې افراط پسې بعضې خلک داسې کوي، افراط چې د حد زیات تجاوز شروع کی په غیرت کې، معمولی خبره باندې په خپله ښځه باندې شک کوي. او تفرید پکې دا دی چې بالکل ځان بې غیرته کي، ځان بې غیرته کي. نو که ښځې په کوم طرف باندې لاړه نو بس لاړه، ځي او پردو سړو سره به شاپینګونه ملته کوي، پردو دکاندارانو سره به هلته بیع شرا کوي، سوداګانې به کوي. او دا ځنې په زنانه پکې لا عجیب غوندې کار کوي. دکاندار ته ودرېږي خفه کېږو به نه، او که څو خفه کېږي تڼۍ دې پرانیزي. بعضې زنانه داسې وکړي هغې ورشي دکاندار ته چې ورشي مخ خالي کی، او چې کله بل سړی سوداګر راشي زر مخ پټ کی. دا دکاندار ستا خاوند دی، دا دکاندار ستا ورور دی، دا ستا پلار دی چې د هغې نه ستر نه کې، او بل سړی راغی هغه نه ستر شروع کی. دا مخې چې خالي کلی ورته دا شیطانت دپاره خالي کلی ورته، شیطانت دپاره ته خالي کلی دی. نو دغه خاوند چې ښځه ځي او پردو سړو سره شاپینګونه کوي، دته په حدیث کې دوس ویلی شوی دی. حدیث ته مسند احمد کې راغلی دي 3 قسمه کسان دي، هغوی سبا الله نه خبرې کوي، نه به ورته وګوري، عذاب علیم دی ولا. یو پای کې دا دی والدیوس الذي يقر الخبث في اهله، هغه دوس سړی دی چې په خپل کور کې خباثت پرېږدي، خپل اهل کې خباثت پرېږدي، خپل اهل باندې غیرت نه کوي. نو دا تفرید دی چې خپلې ښځې لا پرېهڼ ورکړی دی، بس هغه بې مهاره اوښې ترې جوړه کړې چې په کم طرف باندې لاړه، د هغې د وجې نه تعلقات ایسته خراب شي. ولې دا زنانه لاړ شي نور خلکو سره تعلقات جوړ کړي، بیا د خپل خاوند نه په څه چل باندې طلاق اخلي، خولتیا کوي. قاضي شریح د باره کې راځي، قاضي شریح دی وایي ما یو ښځه په نکاح باندې واغستله، او زما ښځه چې کوم ده هغې ما ته اوله کې ویل چې زما په خاندان کې زما لپاره ډېر شی سړي وو، ستا په خاندان کې ستا لپاره ډېر شی ښځې وې، خو زما او ستا قسمت الله لیکلی و، تقدیر کې به زما او ستا فیصله شوې وه، لہذا موږ ژوند وستېرو دلته. ما ته خپل اصول بیان کا، کوم اصول چې باید زه عمل کوم چې بیا وروسته کارېږي ته نه. نو قاضي شریح وایي ما ورته خپل ټول اصول بیان کړه، چې اصول مې بیان کړه، دغه اصول په وجه باندې وایي 20 سال وشو، 20 کاله، په 20 کاله کې زما او د ښځې مې یوه ورځ هم تکرار نه دی راغلی، سوا د یو ځل نه هغه هم زما غلطي وه، نور زموږ په 20 کاله کې خفګان نه راغلی.